دغه چې د حد نمو د په حد کې وسه د حد نمو د په حد کې وسه او څومره چې په حرکت کې وسه او حسینتی نه په تیره کې شي حسینتی نه په تیره کې شي لشمیر مو د عادت کې وسه او څوک د ذات په میور پوه نشي څوک د ذات په میور پوه نشي تفسیر کې نشي په ابجد کې وسه او که د انسان ټاپه په ځان لګوي ځیرک بھائی کدی انسان ٹاپا پزان لگوی بیا خود نفس سر پجت کی اوسا وی رحمان زان امانت کدلتا وی رحمان زان امانت کدلتا بیا امانت کتور لحد کی اوسا او پختون یار پختون می روا پختون یار پختون می روا کہ یہ پختون پا دغا مت کی اوسا او سردار زان پا عدب پوا کبیا سردار زان پا عدب پوا کبیا دغا دل ناوی تسنک کی اوسا یہ رب